الله الرحمن الرحيم زاهد عطرمان ودي دي وكرا وامين شر بارتي زل مردان دبتر كورالي من نن دلتا دي چكب خدائي خدمتگار تنظيم دي دي دروزي دلتا بقالت شوكي دا سيلاب متاثرين دبارة چندا کرو تقريبا سا 14 لاک روپے دی دا ڈونیشن کرو خپل عہدیداران او خپل کارکنان او دا مردان خلکو دا مردان غیور عوامو او انن دی دلتا 50 ٹرکا دلتا امدادی سامان هغه دی لوډ کړی دی چې بای کې دال چه چینی وړی او آټا هم موجود دا اوړم موجود دی چې هغه بدی نن 400 دی دا روان کی سابق وزیر اعلی محسن مردان امیر حیدر خان ہوتی دلتا دی چې د کم تنظیم دی خدای خدمتگار د امیر شیر باټه کم حضوران دی هغه با دای په قیادت کې بدا امدادی پیکج چې دا چې روانه کی دلتا چې کم د امیر شیر باټه چیرمنان دی کم چې حضوران دی کم چې کارکنان دی په ډر ګڼ داد کې موجود دی هغه دلتا بیګا رس لګي دا پیکینګ دی خپل ذاتی حیثیت باندې کو تقریبا اوس چې هغه پاینل کړو 50 ټکونه ولاړ دي تاسو کیمرې په سترګو هم وګورئ چې دی کې سسري او دا دی رواني د امیر شیر باټه مرکزی سینئر نائب صدر او سابق وزیر امیر حیدر خان ہوتی سے موجود دی هغه ته تزو دا غنا د دې سلام متاثرین حوالے سے چکم دادی د دې منډ تړ دی کم ستړ دا تاګه تاسو کو او ملکی صورتحال چکم روان دی کم سیلاب متاثرین دی داغی ملکی او عالمی سطح باندې څه قسم قدمونه پورته کیږي نو زو امیر حیدر خان ہوتی صاحب طرف ته داغه نه چې داغه خیالات وو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ متاثرین کو مزید بھی امداد کی ضرورت ہے اس وقت صورتحال کیا ہے دیکھیے صورتحال تو ایسی ہے کہ اس سیلاب نے پورے ملک کو متاثر کیا ہے خیبر پختونخوا کو بھی متاثر کیا ہے اور باقی تمام صوبوں کو بھی متاثر کیا ہے پختونخوا میں بھی بہت بڑی تباہی ہوئی ہے اور اس وقت میرے خیال سے شاید سندھ جو ہے وہ ایک بہت بڑی آزمائش سے گزر رہا ہے بلوچستان میں تو تقریباً پچھلے 1.5 ماہ سے یہ سلسلہ جاری ہے ہمیشہ جب قدرتی آفات آتی ہے تو ایک حکومت یا ایک سیاسی پارٹی اکیلے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی اس کے لیے پھر پوری قوم کو ایک کرنا ہوتا ہے 2010 میں بھی اس قوم نے ایک ہو کر اس آزمائش کا مقابلہ کیا تھا میرے خیال سے آج بھی ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ قوم ایک ہو کر اس آزمائش کا مقابلہ کرے پاکستان کی معیشت اور معاشی صورتحال پہلے ہی سے بہت خراب تھی جس سنگ تاسو سابق وزیر اعلی امیر حیدر خان ہوتی خبر تاسو رہے چھے یقیناً دے وقت کے تو ملک لبکار دی تو قوم لبکار دی چھے متحد شی متفق شی اور دے سیلاب متاثرین دے بالے پارا بھرپور کوشن ہوگی دا دے سیاست نا بالا تر دے پارا کوشن ہوگی اگر دام کریٹیسائز کر عوامی نیشنل پارٹی دے کریٹیسائز کر چکم دے تحریک انصاف دلتا قیادت دے مرکزی صوبائی آئیو سمجھے کہ سیاست دا کیوں اگر نہ صرف سیاست چکم داغه دی داغه خلاف سازشونه دي بلکې د متاثرین چې کوم مددونه لګي یا کوم قدمونه پورته کوي مرکزی حکومت هغه لوم چې داغه بل طرف ته وخړي او یو خاص مدار چې دا چا تصویر پکې را نشي دا خلکو چې ګوره کوم خلکو نه ورکوي خپل ته نه اندرو بازه چې چا نه ورکوي دا هغه تصویر پکې راغی نو د ماو په افغاني سره خدای خدمتګار تنظیم ضلع کوآرڈینیٹر حاجی عبدالعزیز خان موجود دی دا غن تپوس کو نندی پینځه گاڑی چار صدی دا متاثر سیلاب دبار ولے گلو دا بجی حاجی او انت بچی دے متاثر سیلاب چکم افیکٹڈ دی دبا ور گئی عزیز خان تپوس کو چے دی ڈیٹیل مستر شیر بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیرہ مننا ہدایت خان ز بحیثیت سالا یارا دا خدائی خدمتگار ارگنائزیشن مردان دا نن چې مونږه کم د سیلاب لپاره کم سامان ولېږو نو دا هلته کې چې کم کلی دي او کلو ته خلک واپس تللي دي او دا کلو کم واپسی شوې دا هغې سره چې هلته کې کم داسې زونه نشته نو هغې کلو ته دا ګاډي مونږ ولېږل او په هغه کلو کې به هغه کورونه چې کم راپرېوتي دي هلته کې به دا تقسیمېږي ورسره مونږه ولا نغدې پیسې هم ورکړې چې په کلي کې جومات راپرېوتي د چا د حجرې دیوال راپرېوتي یا د سکول دیوال راپرېوتي نو هغې لا په هغه ځای باندې هغه نغدې پیسې ورکول دي
چې مستحق تاغه ورسی او پاغه هغه کار وشي ان شاء الله دا سلسله دا بچا خان بابا وا او دا موږ اوس دوباره چیرې نو بیا لګه تازه کړو دا روانه ان شاء الله موږ ټول خلکو ته هغه هر ګون سره تعلق ساتي هغه ته دا اپیل دی چې دې کاروان کې موږ سره شامل شي ان شاء الله دا هغه د پیسې پیسې وا په ضرورت د آخرت موږ ذمہ دار ځان لرو عزیز خان نن دې تقریب کې سابق وزیر اعلی امیر حیدر خان هوتی سه هم شرکت وکړه د کارکونکو د حوصله ځای لپاره تا دې ته کوم نظر ګورې زه ډېر مننه کوم د خپل مشر امیر حیدر خان هوتی صاحب چې هغه ته موږ درخواست وکړو چې هغه راغی او په دې ښکلي تقریب کې شرکت وکړو زه د هغه د دې راتلو ډېره مننه کوم الله پاک دې دلته ژوند ورکړي او تاسو ته پته ده چې څنګه په 2010 کې سیلاب راغلو څنګه چې دې نو موږ په غیلې ځلې کړې او څنګه زمونږ دغه امیر حیدر هوتی صاحب سره کارونه کړو هم د هغه په نقش قدم باندې هم د هغه په نظریه باندې هم د هغه په مشوره باندې هم موږ دا د خدای خدمتګار ارګنایزیشن مردان دا کار شروع کړو ان شاء الله او دا به سلسله جاری کړو